Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program Nakhy Menz Azam Irfan Khan. Azam Muhammad Faheem. ورون د سنټ انتخاباتو شو نتیجه هم تاسو کتلې دا چې په قومي اسمبلی کې سو شو په خیبر پختونخوا اسمبلی کې سو شو دغه حال احوال نه تاسو خبرو چې په قومي اسمبلی کې د حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف ولس اتلس ایم این ایز خپل امیدوار حفیظ شیخ صاحب ته ووټ ولې ورنکو او په خیبر پختونخوا اسمبلی کې د پاکستان تحریک انصاف شپږ ایم پی ایز ولې خپل امیدوارانو لا ووټ ورنکو د اپوزیشن هغه کم اووه ایم پی ایز زوج هغوی خپل ووټ د ټیکنوکریټ او د زنانو په نشستونو باندې ولاړ حکومتي امیدوارانو ته ورکړی دي. پاکستان پیپلز پارټي امیدوار فرحت الله بابر صاحب ته د ټیکنوکریټ په سیټ باندې مطلوبه چې د هغوی کم تعداد او د هغې نه نهه ووټونه ولې کم میلاو شوي دي او آیا بیا د حکومتي اتحادي جماعت بلوچستان عوامي پارټي په خیبر پختونخوا کې د هغې امیدوار ولې پاتې شو او هغه دا فیصله ولې کړې ده چې هغوی په خیبر پختونخوا کې کم د سینټ ټاکنې شوي دي دغه نتایج به هغه چیلنج کوي چا هغه سره دوکه وکړله او آیا دغه اتحادي جماعت امیدوار چې کم داوا خیبر پختونخوا حکومت کړې وه چې دوی به یولس سیټونه ګټي هغه داوا ولې غلطه ثابته شوه. کم هغه خلک وو چې هغوی آزاد حیثیت کې الیکشن کې حصہ کله اغستله د پاکستان مسلم لیگ نون عباس افریدی صاحب کله میدان ته راغی نو د اپوزیشن جماعتونو ووټونه ولې تقسیم شو. د جمعیت العلماء اسلام امیدوار مولانا عطا الرحمان صاحب سره د هغوی د شلو ووټونو ورکولو چې کم وعده کړې وه پنځه ووټونه په هغه کې د پاکستان مسلم لیگ نون او د پاکستان پیپلز پارټۍ ارکان اسمبلی چې دغه وعده شوې وه ووټونه به جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب گروپ د هغوی رور مولانا عطا الرحمان صاحب ته ملاویږي ولې د هغه ووټونه پنځلس راغلل دغه پنځه ووټونه اپوزیشن ورنکړل که د جمعیت علماء اسلام خپل کسان وښویدل او هغه ووټونه دته کم میلاو شو. فهیم صاحب اول به د خیبر پختونخوا اسمبلی جایزه واخلو چې دلته کم حالات تیر شو کم څه روان وو یولس سیټونو دعوه شوې وه هغه لس شو بهرحال هغه دومره غټه خبره نه ده ځکه چې کوم اکثریت او مطلوبه د هغوی تعداد هغوی به هم لس ګټل خو چې کله موږ کیلکولیشن وکړو د ووټونو درې په جنرل سیټ باندې د پاکستان تحریک انصاف امیدواران شبلی فراز صاحب محسن عزیز صاحب او لیاقت ترقی صاحب چې چا پینل جوړې شوې د نورلس ایم پی ایز هغوی خپل سکور کور کړی دی هغوی دا ووټونه اغستی دي. دوه امیدوارانو فیصل سلیم صاحب او زیشان خانزاده صاحب د یو په پینل کې نورلس کسانو د بل په پینل کې اتلسو یو تا د خپل پینل نه دوه ووټونه کم میلاو شوي دي بل تا د خپل پینل نه څلور ووټونه کم میلاو شوي دي بهرحال کم کې اتلسو کم کې نورلسو کم هغې اوس موږ ته واضحه پته نشته کولاو موږ ته د هغې معلومات نشته خو چې کوم دغه جنرل سیټ باندې په فرسٹ پرایورټي اولنۍ ترجیح کې پاکستان تحریک انصاف پنځه امیدوارانو کوم ووټونه اخیستي دي نورلس اولس او سوارلس دا چې تاسو جمع کوي نو دا جوړیږي اته اتیا په دغه صوبایي اسمبلی کې د دوی شمیره ده شپږ کم سل چورانوي شپږ ووټونه چرته لاړل دا څوک دي شپږ ووټونه په دغه دوو پینلو کې چې کوم جوړ شوي او کم خلک په هغې کې وو دا به هغوی ته بهتره پته وي چې دا شپږ کسان چرته لاړل. دا د حکومتي سایټ اوس د اپوزیشن د جمعیت العلماء اسلام دلته پنځلس ایم پی ایز دي هغوی سره وعده شوې وه دا وعده وفاق په سطح باندې شوې وه چې د مسلم لیگ نون مرکزي قیادت په دې کې انوالو شو او د پاکستان پیپلز پارټي مرکزي قیادت په دې کې انوالو شو چې په دې کې به د دریو دوو په حساب سره یعنی مسلم لیگ نون پیپلز پارټي پنځه ایم پی ایز به ووټ ورکوي مولانا عطا الرحمان صاحب ته پنځلس د هغوی خپلو پنځه دغه رالل هغه ډېر مطمئن وو چې موږ به ګټو او زموږ شل ایم پی ایز موږ سره دي چې کله په اولنۍ ترجیح کې ووټونه رالل نو د هغه پنځلس ووټونه وو خپل را سره کړو بس دغه پنځلس د جمعیت العلماء اسلام ټولو که نه په دغه کې د پیپلز پارټۍ او د مسلم لیگ نون هم وو او که دغه کې د مسلم لیگ نون او د پیپلز پارټۍ وو نو بیا د جمعیت العلماء اسلام پنځه کسان چرته لاړل یا د هغوی نور خلک کم خوا لاړل. دعوه کېدله د بلوچستان عوامي پارټۍ چې هغه په اولنۍ ترجیح کې هم سکور کوي او په سیکنډ پرایورټي کې به بیا پاکستان تحریک انصاف هغوی ته ووټ ورکوي چې کم هغوی ورنکو او هلته حکمران جماعت یا د هغوی اتحادي جماعت سره ټګي وکړله
او هغه فائدہ بیا د عوامي نېشنل پارټي امیدوار حاجی ہدایت اللہ صاحب تو ورسیدلا چې دا غ سکور 1935 تا ورسیدو په فرست پرایورټی کې دا غ شپاله سټونو چې کله بیا سیکنڈ پرایورټی کې حساب کتاب راغې نو هغه نور هم مخکې شو نقصان ارپتی امیدوارانو ته شو عباس افریدی صاحب او تاج محمد افریدی صاحب دوانو ویل کېږي چې ډېرې زیاتې رابطې کړې وي خو هیڅ قسمه په کار را نه یو بله خبره ده کوم چې دا شمېره مخې ته راغلې ده دې کې لږ غوندې کې ماته دا شمېر چې کوم دا ګډوډ غوندې ښکاري عجیبه شانتې شمېر دی تا ذکر وکړو چې اته اتیا حکومتي چې کوم پنځه سینیټرز دي هغوی واغستل او ډېر خوشحاله او شبلی فراز صاحب لکه هغه نور هغه خندل نه چې څومره اسمایل وکړم چې زه د خپل خوشحالۍ اظهار وکړم او هغه ویډیو یې هم وکړه چې مونږ پارټي کوو لګیا یو دا زمونږ پارټي ده او مونږ سلیکټ الیکشن وګټه ځکه یو خوا ته د پارټي لیډر خپاو اړه یې ماتو او بل خوا دوی خنداګانې کولې جشن یې مناوه عمران خان غریب په غم کې ډوبو او دغه عمران خان زنده باد چغې لګېدې لګیا وې بهرحال زه نو ما پوهې چې جشن څه ته وایي کامیابي څه ته وایي خو 57 ووټونه چې کوم دي هغه په فرسٹ پرایورټی کې کلیئر لاړل د محسن عزیز صاحب شبلی فراز صاحب او لیاقت ترکی صاحب ولس فیصل سلیم صاحب واغشتل سوارلس زیشان خانزاد صاحب واغشتل 88 تاسو ذکر وکم هم دغه سه کوم اپوزیشن ته ځو شپاړس ہدایت صاحب واغشتل یولس عباس افریدی صاحب واغشتل او پنزلس عطا رحمان صاحب واغشتل دغه دوه سلويخ چې دوانه یو زیشی داش میرا بخنه غوړم تقریبا 130 ترسی 14 وټونه اغستی دي تاج محمد افریدی صاحب 144 یو ووٹ دے کے اخر چر تلاڑا ریجیکٹ شو غالباً سو ووٹ مسترد شو ہے پر جنرل سیٹ بانے یو مسترد شو ہے ٹیکنوکریٹ پا غبانے دری اوٹونا مسترد شو ہے یو ووٹ مسترد شو ہے لیکن داش میرا چکا ماں گڑ بڑ را روان دا چی یو ووٹ اپوزیشن تا نمیلاوی گلے گا دے ارفان صاحب خبر با کو او سلیٹ باندے با خبر زیادت مخ کے ہم روانی بھی خودے وقت کے یو بڑا شان دماغ لو عمران خان صاحب خطاب لک سات اولو که او تاسو وارد چې دا ټول مقصد صرف دغه و چې زه دوی لا این آر او ورکم دا ټوله چې کومه لوبه وه هغه دې لپاره جوړه شوې وه چې دوی ما په پریشر کې راولي زما د پاسه دوی یو داسې تلوار راوړي چې دا کس دې وخت کې اهل نه دی دا کس سره دې وخت کې اکثریت نشته دی او زه پخپله خالی پر روان یم لکه سبا نه بل سبا دغه ایوان ته او چې څوک په ما اعتماد نه کوي مالا دے ووٹ نہ راکی پورا خبر اب ہم مخ کے اورو خو عرفان صاحب یو سیٹ پاکستان تحریک انصاف بیل یو سیٹ خو زبا تاسو تپوس کوم چې دا سٹریٹیجی کم اچھے پی ڈی ایم جوڑا کڑے وا لکہ پاکستان تحریک انصاف دے خوا لس سیٹو نو گٹل آپ امیڈے چھتم نخکاری خو دا یو سیٹ دمرا ہائپ کریٹ شویو دمرا ہائپ کریٹ کڑو پی ڈی ایم چی لکہ دا یو سیٹ کا خان صاحب او نگٹ نو با دا غاوڑا حکومت کے دناستے قابل ندے دومره دا غي هايپ کریئټ ک هر یو کس لکه پلار کروان قسم د قوی چې حفیظ شیخ بغټی او کنا ګیلانی بغټی او کنا دا چې کوم سټریټجی وا د میډیا هندل کولو یا میډیا باندې یو هايپ کریئټ کولو نن خان صاحب دا خبر وکړه چې دا صرف ما پریشرایز کړي ما باندې پریشر وروړي او خان صاحب پډر پر اعتماد او وی زو زو اعتماد ووټ به مخلم او کسو مالا ووټ ترا کی نظر کوي په اپوزیشن کې کینو او فهم صاحب هغه ټیک خبره کوي خو دې وخت کې نه را پکار چې پرایم منسٹر صاحب پریشر واخلي د اپوزیشن او د پی ڈی ایم ځکه چې د هغه هر څه صفا دي خو د دې نه زیات چې کله اپوزیشن باندې عمران خان صاحب کوم خطاب کړی دی او مونږ اورو چې هغه دوی پیسې وچلولې نو بیا چې ټولې ادارې ستاسو په کنټرول کې وي ټول نظام ستاسو په کنټرول کې وي نو پکار ده چې هغه نمونه مخې ته راوړي هغه ویډیوز مخې ته راوړي هغه د پیسو تفصیل مخې ته راوړي چې چا څومره پیسې د چا نه اغستې دي په کار دا چې دا سیزن اوس ټول په ډاګه شي ک نن هم پرایم منسٹر عمران خان صاحب دا ذکر کوي چې سنټ الیکشن د پاره دوی پیسې استعمال کړي او خپل د هغوی اولس اتلس ایم این ایز متعلق خبره نه کوي یا هغه هم د دغه زوړ سیستم حصه او نن هغوی بیا لاړل ګیلانی صاحب ته چا پکې ووټ ورکړی دی چا خپل ووټ ضایع کوو چې څه هم شوي دي نو په کار چې را ټول سوزونه نن په ډاګه باندې راغلی او زما چې کله شبلی فراز صاحب فواد چودھری صاحب شہباز گل صاحب او پته نشته یو درې څلور نورو چې کله ټویټس کړو چې عمران خان صاحب به قوم ته بخا خطاب کوي په کم اوه بجې نو زما دا انتظار او زما دا یقین و چې عمران خان صاحب دا ثبوتونه مخې تقدی میډیا ته نمونه مخې ترازی راغلی صرف نمونه نه هغه سره ثبوتونه هم راځي چې دا پیسې کم کم ځای کې چا غستی چا ورکړي د چا په لاس باندې دا
فیلنگ شوه زما پورا یقینو چې ک تحریک انصاف ته واقعي د غټه یو صدمه رسیدلې ده او یقینا چې رسیدلې هم ده دا غي با دوی سن سره طریقې سره ازاله کوي او د قوم ته بخښي چې دا کار شوه ده خو بیا هغه روایتي خبرې هغه زړې خبرې چې دوی ما پرشرایز کوي زبد الله نارو نو ور کوم زبد کار نه کوم هغه یا غوښته ده غوي یا نه د ورک نو ور کول دي هغه اس هم یو خبر باندې کړو چې د کرکټر او ما او انګلند کې ما او مال ته کې هغه ژوند پر خو دي خورا لما او سیاست د پر ما جد جهد کو 22 سال اټول کې سای کړو او نه پاتې شو نه یقینا نه هغه د هر سړي خپل هغه دي چې کوم در خطاب عرفان ته تاسو دا غاړو بڑاو ته خبر اخکاری او ما درته وایم غولي په 100 روپے کیلو دي دا خو خیر پته نه واغه څنګه الیکشن کمیشن دولو بوجي په 100 روپے الیکشن کمیشن تاسو نه ګورئ عوامي خلکو هغه پښتنې کوم چې دغه الیکشن د هغه फायदा یا پیپلز پارټي ته یا پی ڈی ایم ته رسیدلی دا هغه نقصان پاکستان تحریک انصاف ته رسیدلی دی عام یو مزدور عام یو دیالیدار عام یو د میاشت تنخوادار سړی د پاره په دغه قوم ته خطاب کیسو کاغه کې مریم نواز بی بی بلاول بټو خطاب کړی دی دا غوی خو ګټه ده غوی خو به وای چې او زمونږ ګټه ده او عدم اعتماد اظهار دی د عام خلکو د پاره په دغه تقریرونو کیسو حکومت خو خلکو د پاره کنا د خلکو حکومت پیپل بای د پیپل کنا خو څنګه طریقې سره بیا دا چمړه وباسي انتقام ده کنا عرفان صاحب خیبر پختونخوا کې یو ډېر بهترین طریقې سره انتخاب وشو الیکشن کمیشن ډېر شفاف طریقې سره انتخاب وکړ پاکستان تحریک انصاف لس سیټو نو ګټل الیکشن کمیشن ډېر شفاف طریقې سره په قومي اسمبلی کې زنانو په سیټ باندې انتخاب وکړ او پاکستان تحریک انصاف وګټل الیکشن کمیشن اخر په دې یو سیټ باندې ولې دھاندلی وکړه چې نن په هغه باندې هغوی شفاف انتخابات کې ناکام شو دا ټکی استعمال کړون قریشی سے دٹ کے استعمال کر چغوی ناکام شو چغوی شفاف انتخاب پر دیو سیٹ باندے اونک تک ما کم خبر چ اکثر لب عمران خان سے پولا چکم زے کہ نون لیگ گٹی نو دا جمہوریت تے چکم زے کہ نون لیگ بیلی ودھان دی شویدا لیکن چکم زے کہ پاکستان تحریک انصاف بیل ال تک شفافیت نشتا اس دے کہ دا خبر دی چکم صوبائی اسمبلی کے دا اپوزیشن جماعتوں نو دا ارکان کم تعداد نو ہغوی مخکنا کیلکولیشن کڑو اچھا زمنگ بدلتا دو سیٹوں راجی زمنگ بدلتا درے راجی یا زمنگ بدلتا یو سیٹ په خاطر کې یاد امنګ نشو غټلې چې څه هم او هغه پاغي باندې څوک هم خبره نه کوي خبر رااله د قومي اسمبلی صرف یو سل تاسو وایي چې التا دوی سره یو سل شپېته اوټونه هغه غستې دي یو سل یو کم او یا نه اوټونه هغه ته زیات پریوتی دي یو سل اتیا یا یو سل یو اتیا د حکومتي اتحاد هغه ته پریوتی دي یو سل سلور شپېته د او شپالس او لس اوټونه بیا چرته لاړل خ خبره ده چې دې تحقیقات وشي خ خبره ده چې دا خلک مخې ته راشي چې دا کم خلکو د ولس کسان چې په دې کې د سو خلکو ووټ مسترد شو دا نه کسان څوک چې دا خلک لاړل او دوی ګیلانی صاحب ته ووټ ورکو به تاسو ګیله کوئ د خلکو نه چې خلک د نظریه سره نه دی روان نو آیا ستا خپل ایمنې چې ستا په نظریه باندې ووټ اغستې دی د بیټ په نوم باندې ووټ اغستې دی هغه تعالی خپل ووټ تا ته نه درکوي ستا په تله کې خپل حساب وزن نه چاهي چې هغه تله درنه شي نو بیا د نورو خلکو په هغه کې څه قصور دی همدغه الیکشن اوس مهم صاحب هلته الیکشن هلته الیکشن سبوتاج شو هلته الیکشن شفاف نه و عمران خان صاحب چې څنګه وي هلته په هغه کې داندلی وشوله هلته خلک پریشرایز شو څه هم خو دلته کومنګ د هغه موازنه د خې موازنه د خیبر پختونخوا اسمبلی سره کوو نو چې کومه داوا بدلته حکمران جماعت کوله تاسو ما د غوښ میره ویلا چې وران مې سلور کسان د بلوچستان عوامي پارٹی یو د مسلم لیگ قاف او دوه هغه سره آزاد ملاو شو نو دا یو سل یو شمیره د دوی جوړیږي یو سل یو ایم پی ایز په خیبر پختونخوا اسمبلی کې د حکمران اتحاد حصہ وو خو دلته چې کم د دوی په ټیکنوکریټ سیټ باندې دوه کسان ولاړو ډاکټر محمد همایون صاحب او دوست محمد صاحب د هغه دواړو شمیره چې تر ټولو کې دوی یو سل اته اوټونه اغستې دي دا وو اوټونه پاکستان تحریک انصاف د کم ځای نه واغستل آیا زه بیا دا الزام لګوم آیا زه بیا دا ویلی شم چې دلته پاکستان تحریک انصاف هارس ٹریڈنگ کړی دی دلته هغوی بیا لالچ ور کړی دی اپوزیشن ایم پی ایس ته ځکه چې دا وټ ډبل ځین نه دی راغلی دا هم دغه اپوزیشن دی دا د جمهوریت علما اسلام ووټ دی دا د پاکستان پیپلز پارټۍ دی دا د عوامي نیشنل پارټۍ دی دا د مسلم لیگ نوم دی او د خلکو ملاقاتونه کړي دي په دغه وزیر اعلی هاوس کې دغه موږ سره ثبوتونه موجود دي نو آیا دا ووټونه دلته بیا ولې سیوا واغسلی شو دغه هم نه تاسو چې هلته کم ذکر وکړو حفیظ شیخ صاحب کم وټونه اخلي زنانه چې دغه امیدوار دغه لسوټونه زیات اخلي دلته بیا د زنانو خواتین په نشست کم دوه امیدوارانو سانیا نشتر بی بی او فلکناز بی بی هغه یو سل و وټونه غستی بیا دوی ته شپه وټونه کم ځای نه رالل اوس یو ځای کې دوی یو سل اتو وټونه اخلي بل ځای کې یو سل و وټونه اخلي بل ځای کې چې په جنرال سیټ باندې راټول کې هغه اتا تیادی
زغه په دې فلسفه باندې پوه نه شوم غټ هر یو سړی خپل کامیابی غنی چې دادی بیک ډور رابطه د اپوزیشن یو جماعت سره هم شوی او د اپوزیشن یو امیدوار چې کم کامیاب شوی دی نو هغه سره د حکمران جماعت د غټ جماعت د پاکستان تحریک انصاف مکمل سپورټ او په سلی رښتما فهیم صاحب فروری باندې دا خبر مونږه رپورت کړو مشرق اخبار کې چې ډیر زیات سیریس او ډیر سنجیده رابطه شوی دی اتفاق رائے شوی دا او بهترین حکمت عملی جوړ شوی دا صد پاره چې په دغه اسمبلی کې دا اپوزیشن چې کوم امیدواران ولاړو دوا د هغوی د ناکامولو لپاره د اپوزیشن جماعت پوره کردار لوبولی دی درې کسانو یو به اپوزیشن نه راتلو سټریټجي چې کومه وه حکمران اتحاد پلس د یو اپوزیشن جماعت اضافي ووټ ملو شوی د اپوزیشن کې ډېر کھولا اشارو کې مې خبره ونه کړه اپوزیشن د اپوزیشن یو جماعت د حکومت سره ملاو او هغه بالکل سپورټ کړی دی او هغه ته دا ویلې شي چې تاسو دا یو کس په مونږ کامیاب کو خو چې تاسو کوم د پی ډی ایم اتحاد دی پاغه کې نور دوه کسان چې دینو دا ندی پاس کېدل پکار او دغه پاس کېدل بیا پکار دی د حکومتي اتحاد بل امیدوار خو الته بیا چې کوم نور جماعتونه دي نو هغه هم ماشومان نه دي هغه چې کوم خپل لوبه کړې و نو هغه نتیجه دار اله چې عرفان صاحب چې کوم دا الزام لګي بار بار په الیکشن کمیشن باندې هغه الیکشن کمیشن دی چې هغه د تیرو شپږو کالو نه لکه مونږه صداون شو کولې خو چې کوم مونږ تخکاری لګیا دی هغوی عمران خان صاحب ته ډېر زیات ایج ورکړی دی او اډو سو ورته وایي نه چې ستا دی فارن فنډنګ کیس کې سره روان دي اکبر اس بابر صاحب بار بار وایي چې الیکشن کمیشن خان صاحب په حق کې خاموشه دی او اسم نه کوي ایون هغه د انصاف تقاضی نه پوره کوي خو خان صاحب وینا الیکشن کمیشن خپل ذمہ نه پورا کی لگیا دے بیا غنه پس مونږ ګورو چې خان صاحب د پاره او پیپلز پارٹی هم راګی رکړه فورن فنڈنگ کیس کې ایون جمعیت علماء اسلام ته هم نوٹس جاری کړ تا فورن فنڈنگ کیس کې راشه خو خان صاحب وی چې نه دا الیکشن کمیشن چې کوم دغه شفاف انتخابات نه کوي لګیا دی مونږ او قتل چې سسو او شو چې کلا دی خو په دغه ساده سنجرانی صاحب چې کوم اوس د حکومتي اتحاد امیدوار هم دی چیئرمین سینیٹ د پاره چې دغه انتخاب کې دو هغه ټایم هم خان صاحب چې بالکل ټیک ته خفیہ بیلټ ډېره ښه خبره ده نو لکه دا یو سیټ دومره قیمتي وو چې دا لس کسانو ګټه ته یو سیټ ته پاتې شو خان صاحب صرف په یو سیټ باندې فوکس کړی دی چې ولې اخر حفیظ شیخ صاحب بیلا خو دته ویلې شو موږ غټو نه افغان یو سل فهیم صاحب فوفا د وفي بل خبره ما زنه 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 دا ونه کوم وفاقي وزیران د دې الیکشن نه مخکې دوه درې ورځې مخکې هغوی تعداد خود لیو هغوی فکر خود لیو چې یو سل اته اتیا زمنګ سره دا وخت کې شمیره ده زمنګ خپل خلک او د اپوزیشن او اته د اپوزیشن او اته ایم ان ای سی دی نو دا د حکومت سره دی او موږ یو سل اته اتیا وټونه اخلو اوس دا وفاقي وزیر تاسو ته پوسو کوي چې یو سل اته اتیا وټونه چرته لاله په شیخ رشید صاحب هم دا و چې عبد القادر پټیل صاحب ولې چې التا پولینګ ایجنټو د ګیلانی صاحب هغه وړه خپل خبره وکړه او وی چې کوم وو وټه مستشیه کې درې ته خپل شپ چې درې چاچا دي یو ټول ته کلیر دی چې هغه زمونږه وزیر مملکت او درېما پیرا باندې چې کوم کس سنټ کې ووټ اچاو لکه بینګ ان ایم ان ای هغه 2015 کې ووټ اچولې دي بطور ایم ان ای 2018 کې مچولې دي خو بیا هم چل نه ورته چې ابا ووټ سنگا چي لکه په خبرو خو هغه د سچ د بچ بس ټول دنیا هم دې چي لګیا دي خان صاحب هم د پلاس کې دي او دې اساس کې او په ووټ اچولو چل نه نه پیدا هغه ووټ ځای شوی دي شهزاد افریدی صاحب قادر پټیل صاحب نور د نمونه غشتي یو هغه نو مغستره د زرتاج ګل وزیر بیبي چې دا غي ووټ هم مسترد شوی دی او پکاس دی ووټ مسترد کړ او دریم کس هغه دی عمران خان صاحب وی دا ووټ هم مسترد دی د پخپل مغل ووټ نو ورکاو ول چې د ایس انټرست نو چې دا کس راځي او کندر راځي چې چار اوسته وی ابه دی مواري خان صاحب خپل کار سره کار لره او وی که خان صاحب دا سخل کو دا هم خبر وکړه چې خان صاحب کدا کس راوسته نو پنجاب نه راوسته خو چې د کمو حلقو دا کسو اغه ته ځان لا خپل غم کوي او ځان لا کس راولې زه پروا نه کوم مو چې پنجاب کو کلیرو او دې کې اسد عمر صاحب وټ اغه وټ به ذکر نه کړي خو دا درې نمونه یې غستې دي او باقي څلور نور هم دي چې نور زه چا مستر شي او چې کوم په 10 دسمبر 2020 باندې کوم فیصله شوی و چې حفیظ شیخ صاحب به وفاقي وزیر وي اه بالکل او دې د پاره شپږ میاشتې د سر مهلت دی چې دا به مې پورې د دې ایوان رکن منتخب کیږي قومي اسمبلی نه یا سینټ نه او په 10 جون 2021 بعد هغه عبدالحفیظ شیخ صاحب ریټایر کیږي نو چې کله دا مدت پوره کیږي او بیا کله عین اجازه نه ورکړي چې شپږم میاشت نه مخ کې ته بیا وفاقي وزیر نشي پاتې کیږي نو دا به عمران خان صاحب بیا ایڈوایزر وي دا بیا سپیشل اسسټنٹ وي او په دغه جون کې بیا وفاقي حکومت بجټ هم پېښ کړي نو آیا د وفاقي وزارت خزانه په دوړ کې په منډ کې
په دې وخت کې په وفاقي کابینه کې څوک شامل نه نظرنوم ناخلم ما ما ته بالکل پته نشته نه ما دې ورته پوسو کو تا د دریو کسانو نمونه یادو تا چې لنکی کې نه دالتا تاسو ګوره دریو کسانو نمونه یاد کړو نو موږ په کې دوه درې نمونه نور هم یادو چې ردی خلکو ټ بچت ته او دا دریو ډېر کمیټ کسانو وفاقي کابینه کې کمی اوسړی په دې ریس کې دی اوسو ګرځي نه زه شک نه کوم زه ساده خلک یو کنه چې زه لږ حیران شوم شه افریدی صاحب ته وچې ما ملاقات کو نو خان صاحب ما ته وږي بیغمه شاه ما ته باندې پوره اعتماد دی او ته ډېر کمیټډ ورک کرے او تا خیر دی غلطی او شو غلطی دنه شوی دی او بالکل ما سره خان صاحب ولاړو او چې کوم وخت هغه خبرې کولې په ټی وی چینل باندې ټکر سبل لګی چره دی چې خې برابر ک چې ته په وړو چولو باندې نه پويږي تا دومره خیال نه کو او چې بهر راغې لکه دسه خبره کوي چې بل کس وتا سوې منو بهرال نن مریم نواز بیبي ډېر غصه کې وا او ډېر اگریسو موډ او ټولې زړې خبره بیا راته لګې خبره ده او وی تا یو ګټه تل بس نور تماشا باندې چلیږي او دا وینا اوکړه بلاول بھٹو زرداری سے او دا خبره دوی په پله ځل نه کوي دا هو ځل لوي لکه تیرو کرن چې بیډیم جوړ دی اتنه میاشت اوس وي نو دا خبره کوي چې بس حکومت ختم شو نور به حکومت نه چلیږي بس دغه وخت او دا به بل میاشت حکومت نه ګوري حکومت بل کال موکت جنوري موکت فروری موکت مارچ هم ګوري او خالی پرزبا دا ایوان هم ګوري چې خان صاحب سره سمره خلک ولاړ دي دیکھیے فیم صاحب یہ مرحلہ خطی رشوا دا سینٹ چکم منگو قتل او حقی کے چکم یو غٹ اپسیٹ را گئے نو حقا واضح حشو خو چې په 12 مارچ باندې چیرمن سینټ انتخاب کیږي او هغه کې عمران خان صاحب دینن فیصله وکړه چې صادق سنجرانی صاحب باید دوی امیدوار وي بلاول سے پریس کانفرنس کا وقت نہ تپوس شو چی یوسف رضا گیلانی سے بس تاسو امیدوار وینو اغا اشارہ ور کلا چی او خود دی فیصلہ با پی ڈی ایم کئ او یقینا ورس دو دریو کے بعد پی ڈی ایم قیادت را یوزے شی اغا با اجلاس ہو کی او یوسف رضا گیلانی سے با چیئرمین سینٹ امیدوار شی دغا ٹرننگ پوائنٹ یا پدغا زے کی با د حکومتی اتحاد د وفاقی حکومت یا د عمران خان صاحب داغے نہ بعد بیا پتہ لگی او داغے نہ بعد بیا پی ڈی ایم د راتلون کے لائے عمل تے کئی راتلون کے لائے عمل بسوی یو خود بھی آلریڈی اناؤنس کرے جی پشپکشتم مارچ باندھے منگا لانگ مارچ کو منگ با راضو اسلام آباد طرف تھا او منگ با استعفیٰ گانے اور کہ یا ان ہاؤس تبدیلی خبری کی گی یا سہوم کی گی اور خدا کا داغے یو جھلک منگ دلتا وہ قتل ہو اس پہ اپر ہاؤس کے پہ سینٹ کے حکومتی اتحاد چکم منگسر اعداد و شمار شیر شون سلویخ ددوی تعداد دے پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن جماعتوں اپوزیشن جماعتوں چکم شمیرہ دن حاغوچی دری پنزوس دا اس خودے کے فہیم سے ڈیر زیات خلق چی دی دری پنزوس او او سلویخ واضح خود دری پنزوس کی یو دا ہم دے جب اسلامی مشتاق احمد خان صاحب ہم شامل دے اغوی قومی اسمبلی کی اپوزیشن دا ووٹ اونک عبد الرب چتر علی صاحب خپل ووٹ ضائع کر سندھ اسمبلی کی خپل ووٹ ضائع کرے دے او کې دیشي اسلامي سپتن نه لګي کنه کې دیشي چې کوم د هغوی د تیر د دوو کالونو جماعت اسلامي کوم سیاست را روان دی په ملکی سطح باندې وفاقي سطح باندې او بیا په پارلماني سطح باندې صرف یو کنه نو کې دیشي زه غلط هم زما خبره غلطه ثابت شي وخت دا غلطه ثابت کی خو کې دیشي چې د چیرمن سینټ ووټ کیږي نو باغی کې هم جماعت اسلامي یو طرف ته هم لاړه نشي دا وي کې یو ووټ هم دی خو هغه یو طرف ته شي نه هغه گیلانی صاحب امیدواری حق تک پریوزی کہا صادق سنجرانی صاحب امیدواری حق تک پریوزی او چکم دی وقت کے صادق سنجرانی صاحب رسیدل ہم دے سراج الحق صاحب سرا ملاقات ہم جاری دے کوشش کئی چاہتا جیتا ملا ہوشی کوشش بدوانا کئی فہیم صاحب خدا سماوی چیز دا تیر دو کالو دا جماعت اسلامی اگا سیاسی سوچتا یا سفر تا رضا شو لگا خبر پکار دا چا خبر ورسروشی نو رضا شو اگوی دلتا چاہ تا ووٹ ورکڑو نو دوی چلا وټو دا پته نه لګي بهرال او خبر دا ارفان صاحب چې تاسو ذکر وکړو دلته هغوی په 26 تاریخ باندې دلته فهیم صاحب دلته چې دلته دلته خو چې دین دلته خو اغا خپل تیر احسان بدلا هغوی ورکړه هغه جماعت ته چې چا سره دوی کمیټمنټ کړو هغه یو سوې یا نو هغه بیل خبر دا او زبیر صاحب وک ګیلانی صاحب ګټي نو بیا به لانګ مارچ کې دی شي چې لانګ مارچ او نشي ان ډایرکټلی ایدا اشاره کړي وانه ګیلانی صاحب هو ګټلا او اوس خفیا بیلټ ته دوباره ولې چې چیرمن سینټ انتخاب وکيږي نو که ګرانی سپ تا د 350 سونه زیات ورټونه ملو شي بیا لانګ مارچ نشي پوسپون کېده فیم سپ تاسو مو وی چې بلاول سپ وی چې موږ دلته مقابله وکړو موږ بهل ته مقابله کوو موږ بتاسو تا خایو اوس آیا الته چې کوم خفیا بیلټ ته د خلک چې کوم منتخب شو او الته لاړل هغه د هر یو جماعت
ټیکټ باندې منتخب شوی تلی څنګه چې په جنرل الیکشن کې د پاکستان تحریک انصاف په ټیکټ باندې دا خلک راغلی او الته چویلی اوس دې کومه دا الزام صرف د تحریک انصاف په ایمنه زوم نشو لګولې چې دا کوم ولس کسانو دا ټول هم تحریک انصاف والو دا اتحادی جماعتونو هم کې دي شي جی ڈی ایم کې دي شي دا قوم کې دي شي دا بلوچستان عوامي پارٹی هم کې دي شي دا ام کیو هم کې دي شي دا سوک هم کې دي شي خو چې کوم اوس دغه مختلفو جماعتونو خلق التناستی په سنټ کې ناستی هغه صرف تحریک انصاف خو خپل 28 یا 26 هغوی دي شمیره ده هغه واضح خلک دي چې دا به راشي خو دا نور چې کوم نورلس پارٹی ده دا چې کوم نورلس د اتحادي جماعتونو د هغوی سره ده د دې څه پته لګي فهیم صاحب دا هغه طرف ته ځي که دې طرف ته ځي خو چې کوم یو ضروري څیز ګورم فهیم صاحب هغه دا ګورم چې کوم موږ د 19 د اګست 2019 دا خبره کوو چې چیرمن سینټ صادق سنجانی صاحب خلاف د عدم اعتماد تحریک راوړلی شو او هغې کې 15 سینیټرز د پاکستان مسلم لیگ نون د پاکستان پیپلز پارټۍ او د دوی اتحادي جماعتونه هغه ښویدلي وو هغوی ووټ نه ورکړی بزنجو صاحب ته او خو زه استاد ته ویم هغه ټایم کې مقابله وه د بلوچستان امیدوار د بلوچستان سره بزنجو صاحب ولاړو صادق سنجانی صاحب ته اوس په مقابله وي د بلوچستان ورسز پنجاب د ګیلانی صاحب خیر اسلام آباد کے امیدوار هغه دا نو دا مقابله اوس د هغه ځای ده دا ډېر زیات دلچسپ وي موږ هم ګورو چې په دې ځای کې بیا یو ځل بیا بلوچستان سرخرو کیږي هغه ګټي کنه دا راضی صرف جنډا د بلوچستان دا باقی ته فائدہ نه لګی ما تاسو ته صورتحال مخکې نوازی هکو او خبر عرفان صاحب عمران خان صاحب نن چې کوم خطاب کړي او ډیر تفصیلی خطاب او هر خبر هغه وکړه خپل د دوی شکل جد و جهد نه والا تر تغه سنټ انتخاباته پورې تاسو وره چې هغه سسوې ته خالی پرز راشه خپل ممبرانو ته وې او وې چې عمران خان باندې اعتماد نه کوو زبو منم چې زن نا اهل ایما زن نا لایق ایما زب پاسم او بیا با دا اپوزیشن بنچونو باندې کینما خو ما تا وای چې مونږ بخپل امیدوار لا ووټ ورکو او لاړ شه بیا دا بلچانا پیسې واخلې یو کسبم نه پردم وړا شند ماخلو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا کړی وایو عرفان صاحب ملاقاتونه وشو مشرانو سرم کشرانو سرم عمران خان صاحب تصویر هم ریلیز شو ټول منسٹران سره ناستی اعظم خان صاحب هم یو ګټ کې ناستو او ټول خ موډ کې خو گپ شپ او خنداګانې وې او خان صاحب زبا خالی پر ازم او کانفیډنس ورډ با اخلم کسو ووټ نه راکوي او اجه دا نه اهل دي نه دي منیما زبا پاسم کې بنم تاسو جمهوریت ته مال ووټ مراکوي زبا بیا په اپوزیشن منچو باندې کېنم ډېر پر اعتماد نه دي فهیم صاحب څوک به هم داسې نه کوي چې عمران خان صاحب کم وای او هغه د دې کاونټر کولو لپاره چې کوم دا دومره غټ شکست دوی خوړلی دی د دې کاونټر کولو لپاره دغه یو طریقه ده یا دوی ته چا دا یو آیډیا ورکړی دی یا دوی څوک اډوایزر دی او هغه ته وایي چې تاسو لاړ شئ دا کار وکړئ نو یقینا دې سره موږ لږ سکه ورشو بیا به موږ خلکو ته وښایو چې او موږ خو په عمران خان صاحب باندې اعتماد دی او دغه خلک دي چې دوی بیا پیسې استعمال کړي دي خو دا ماته ډېر زیات احمقانه غوندې تجویز ښکاري چې چا هم ورکړی دی خان صاحب ته د هغوی په نظر کې به دا ډېر زیات بهرحال خو که دا کار تاسو ته وایم چې دا تحریک انصاف نن کوي نو دا کارونه 14-15 کاله مخکې نورو جماعتونو کړي دي تاسو ته ما 2006 مثال درکړو د متحده مجلسونو د جماعت اسلامي او همدغه 2019 مثال درکوم د چیرمن سینټ د الیکشن حواله سره وټونه هلته پول شو کم 15 وټونه کم لاړل د پیپلز پارټۍ د مسلم لیگ نون خو چې کله د هغې نه 6 منټه بعد بیا د دې جماعتونو اجلاس وو هغه 15 کسان چې چا ووټ ورکړو صادق سنجانی صاحب ته چا خپل ووټ خراب کړو هغه خلک واپس راغلل د دغه جماعتونو په اجلاس کې کېناستل دغه شانتي صورتحال خو هغه چیرمن سینټ الیکشن وو دا د قومي اسمبلی کې د امیدوارانو الیکشن دی هغه خلک چې چا خپل ووټ خراب کړی چا خپل ووټ هلته ورکړی هغه خلک به سبا له یا بله ورځ عمران خان صاحب په حق کې لاس اوچت کړي چې او خان صاحب موږ استاد سره یو خو چې کوم کار کېدو فهیم صاحب هغه شوی دی تاسو ښکاري چې خان صاحب به ووټ پارام والی او به د سر نه تیری شوی دی سکیور دی خان صاحب بالکل فهیم صاحب دی کیسه دو رائے نشته دی چې هغه ته خلک نه راځي خپل مې نه بسنګ باغ باندې د مهد مهد اظهار کوي او دا بوي شي راځي دا تاسو خبر ډېر مخکې هم کړي واچي سی ایم یا پی ایم د پاره چې کړه خبر کیدا بیا اوپن وی شو اف هاندی او کدی کې سو خلاف لاړل نو داغه ممبر شپ ته دغه اسمبلی نه خپې دی شي نو څوک به خپل ممبر شپ خرابولو د پاره تیار نه وي نو ان ممکنه د خالی پر ازبا خان صاحب دا ووټ واخلي او کامیاب بشي یو وړه شند ماخلو
پروگرام کې بیا هر کله فریم سے یو بل معاشرتی خرابی یو واقعیا زمنګ رپورٹ شوی دا هری پور نه زمنګ نمائنده آصف اقبال سے نن رپورٹ کړی دا زغلم چې هغه نه پدې خپل باندې لک تفصیل واخلو هغه موږ سره ټلیفون دلارې هم شریک دی السلام علیکم آصف اقبال صاحب جی سر وعلیکم السلام آصف اقبال صاحب بتائیے کیا چل رہا ہے ہری پور میں ایک اور واقعے کی آپ نے رپورٹیں کی ہیں کہ جس میں ایک 12 رکنی گروپ ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی ہیں جو لڑکے اور لڑکیوں کی نازیبہ ویڈیوز بنا کے ان کو پھر بعد میں بلیک میل کرتے تھے ذرا تفصیل سے آگاہ کیجیے گا وہ شکریہ جی ہری پور میں جو ہے یکم تاریخ کو تھانہ رسالہ میں درخواست دی گئی ایک عدیل لامی لڑکے کی جانب سے کہ میں اپنے پتر کو شام کے وقت جو ہے گھر سے میں تھوڑا دور نکلا تو مجھے چار پانچ لڑکوں نے آ کے سب سے پہلے تشدد کیا مارا اور مجھے زبردستی سائٹ پہ لے کے ویران جگہ لے کے وہاں انہوں نے میرے جو ہے نظر پر ویڈیو بنائی میرے کپڑے اتارے اس کی ایف آئی آر انہوں نے اگلے دن تھانہ سراسالہ میں درج کروائی اس کے ساتھ اس کے بھائی وغیرہ بھی گئے تھانہ سراسالہ کی پولیس نے اس کی ایف آئی آر درج کی تقریباً 2 بجے ایف آئی آر درج ہوئی اسی دوران جب وہ گھر واپس آیا جن کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی ان تک یہ اطلاع پہنچی تقریباً 5 بجے وہ پارٹی بھی تھانہ سراسالہ پہنچی انہوں نے جو پہلا مدعی تھا عدیل اس کے خلاف درخواست جمع کروائی انہوں نے کہا کہ اسی طرح کا واقعہ عدیل اور اس کے بھائی اور باقی جو نامعلوم افراد تھے انہوں نے مل کر ہمارے ساتھ یہ کیا ہوا ہے جس پر پولیس نے دونوں پارٹیوں کی جانب سے کراس ایف آئی آر درج کی دونوں پارٹیوں کی جانب سے 4 افراد ایک جو ہے وہ ان سے گرفتار کیے گئے ہیں 2 جو افراد ہیں دوسری پارٹی کی طرف سے جو گرفتار کیے گئے ہیں دونوں کا ایک دوسرے پر یہی دعویٰ ہے کہ دونوں نے ایک دوسرے کی ویڈیو بنائی ہیں پولیس نے ملزمان کو گرفتار کرنے کے بعد جو ہے فوری طور پر پریس کانفرنس کی اور 365 341 355 بٹا 5506 کے ایف آئی آر درج ہوئی ہیں ملزمان کچھ گرفتار ہیں کچھ ابھی جو نامعلوم بقایا ہیں ان کی گرفتاریوں کے بارے میں تو آصف صاحب حقیقت کیا ہے کس نے کس کی ویڈیو بنائی ہے صرف الزامات ہی ہیں یا تحقیقات بھی ہوئی ہے کہ ہاں سچ کون بول رہا ہے سر اس رائے کے پولیس رائے کے مطابق 25 ویڈیوز جو مختلف لوگوں کی ہے وہ پولیس کے پاس موجود ہیں 25 ویڈیوز جو پولیس کے پاس موجود ہیں جو میں نے خود دیکھی ہیں اور وہ ویڈیوز واقعی ہیں ان میں باقاعدہ تشدد بھی کیا جا رہا ہے ان میں باقاعدہ جو ہے ملزمان کے ساتھ جو ہے وہ آصف اقبال صاحب آصف اقبال صاحب یہ جو 25 ویڈیوز ہیں اس میں لڑکے اور لڑکیوں کی ویڈیوز ہیں آپ نے جو رپورٹ کی ہے جی جی بالکل اس میں زیادہ تر ویڈیو جو ہیں جو ہمارے سامنے آئی ہیں میڈیا نے اپنے ذرائع سے جو حاصل کی ہیں ان میں لڑکے بھی شامل ہیں ہجڑے بھی شامل ہیں اور جو ہے وہ کچھ پولیس اور ان کی عمریں کتنی ہیں چھوٹے عمر کے لوگ ہیں یا نہیں پکی عمر کے لوگ بھی ہیں 15 سے 18 سال 16 سال 14 سال یہ لڑکے جو ہیں شامل ہیں ان کی ویڈیوز موجود ہیں اور آصف صاحب یہ ویڈیوز کہاں سے ملی ہیں جو پہلا دعوے دار تھا اس کے موبائل سے یا جو دوسرا ہے اس کے موبائل سے سر یہ ویڈیو جو دونوں طرف سے دونوں کے موبائلوں سے ریکور پولیس نے کی ہے مطلب دونوں اس کاروبار میں ملوث ہیں بالکل دونوں ذرائع ملوث ہیں دونوں طرف سے مدعیان ملوث وقت کم ہے آصف صاحب کیا کرتے تھے اس ویڈیوز کی کیا کسی باہر مارکیٹ کو بھیجتے تھے جو بیرون ملک اس وقت موجود ہیں بالکل یہ بلیک میل کرتے تھے اپنے مقاصد حاصل کرتے تھے یہ پرانے یہ اس سے پہلے بھی ایک واقعہ کچھ عرصہ پہلے ہری سال میں جو ہے وہ ہوا ہے اس سے پہلے بھی یہ واقعہ ہوا ہے یہ اپنے مقاصد حاصل کرتے تھے ان کو استعمال کرتے تھے ان سے ذرائع کے پولیس ذرائع کے مطابق ان کو جو ہے مطالبات ان سے منواتے تھے پیسوں کی سلطے بھی ہو سکتے ہیں ٹھیک بہت شکریہ بہت شکریہ اقبال صاحب ہمیں تفصیل سے آگاہ کیا ہے فہیم سے بات کیس سے ایکم چھ پینڈے کی ہے یو کس دیکھیں دا لوکلائز کرائم دیکھیں رنگ مخکاری چې اوی په خپل مقصد د پاره لکه یو کسبه رونی وو هغه ویډیو بوکړه بیا هغه خپل کارونه کول لکه یو خواته مونږ ورو چې انټرنیشنل ریکارډ چې کوم دی خواته هم یو او پورا یو منظم هغه به اثر ریکارډ کول او هغه بیا بهر به لیگل بهر به لیگل دی خواته لوکل لیول باندې ډیر آسان طریقه دا سلو پینځه کسان لاړ شي بل کس تاسو بیا ته کې دا ویډیو جوړه کې هغه بیا بلیک میل کې چې دا کارونه کوي به تاسو خبر نه وي ویډیو لیک کوم په فیسبوک به واچم په یوټیوب به واچم نو دا جرمونه
ډیر زیاتی کی لګیا دی او معاشرتی چې کم دی وخت کې زمونږ یو عدم استحکام دی عدم برداشت دی هغه ډیر زیات نیگیټیو امپیکټ مخې ته راوړی دی فیم صاحب دا که ګورم نو ما تاسو شروع کې ذکر کوم چې معاشرتی خرابی ده پولیس باغی باندې اکشن واغستو او کسی گرفتار کو او اسف اقبال صاحب چې پنځیش ویډیوز دی نازیبا ویډیوز دی د سی ویډیوز دی چې داغه اغه الفاظ مونږ دلته نشو استعمالولې چې مونږ وایو چې دا ویډیوز دی پولیس په دې کې دا کردار ادا کو دی کسانو خلاف اف ای آر شو او ځکه چې هغه سره ثبوتونه مخې ته راغلي او دا به اوس د دوی خلاف کاروایی کیږي د قانون مطابق خودنن نکالی و نیم مخ کې هم ته شانتي ویډیوز دی پولیس خیبر پختونخوا پولیس جوړ کړل د عامر تاکالی او هغه په سوشل میډیا باندې شیر کړل هغه پولیس ته صوبایي حکومت ترقی ورکړله هغه د یو رینک نه راواغستو په بل رینک باندې او بیا چې کوم جوډیشل انکوایری وا مونږ ته نن تاریخه پورې پته ونه لګیدا چې وزیر اعلی صاحب د جوډیشل انکوایری باز مخې ته راولم هغه جوډیشل انکوایری چرته لاړه اوس دغه معاشره ده کوم ځای کې پولیس ته دغه جرم خلاف اکشن اخلی کار کوي هغه جرم هغه خلک په خپل باندې کړی دی نه هغه خلکو خلاف تاسو څه کاروي وکړله تاسو د معاشرې ته تاسو د قوم ته تاسو د صوبې ته یو مثال سیټ کو که څوک څومره طاقتور ولې نه دی خو د هغه خلاف به مونږ سخت اکشن اخلو نو چې کله فهیم صاحب هغه ته پروموشن ملوي چې کله په غټو هدو باندې کمزوري خلک کینی یقینا بیا گورننس نظام ګډوډ وي دا د نن پروګرام ته اجازه راکړي الله پامان.